السلام علیکم درنو دوستانو په دې ویډیو کې تاسو ته د پاکستان د یو ډیر تاریخي ځای چې هیرمنډۍ نومېږي د هغې باره کې معلومات درکوو چې د دغه بنیاد چا ایښی و او هلته چې نن سبا کوم ناروا بېهوده کارونه کېږي د هغې په باره کې هم تاسو سره تفصیل شریکوم چې هلته د همدغه هیرمنډۍ یو ښځې دغه ټول تفصیل شریک کړی دی چې په کومه طریقه باندې ښځې ناروا کارونه کوي بد عمل کوي او په څو روپۍ باندې کوي دا ټول تفصیل به تاسو په دې ویډیو کې وګورئ دا یو ډېره معلوماتي ویډیو دا نو موږ سره تر اخره پاتې شئ قدرمنو هیره منډۍ چې د پاکستان یو ډیر مشهور او تاریخي ځای دی چې په لاهور کې شتون لري یعنی دغه ځای په لاهور کې دی او ویل کیږي چې دغه بنیاد د مغول بادشاه په دور کې ایښودل شوی و په هغه دوران کې کله چې پاکستان او هندوستان یو او دلته به خلک د دې دپاره راتلل چې د رقص او مجرو د کتلو دپاره به دغه محفلونو ته راتلل چې په هغه وخت کې به دغه ځایونو ته انګریزان هم راتلل خو دغلته داسې ناروا کارونه نه کیدل نن سبا چې کوم بېهوده کارونه بېهوده حرکات شروع دي نو دا بیا ډېر کلونه پس کله چې پاکستان آزاد شو د هغې نه پس بیا دغه ځای په هیره منډۍ باندې بدل شو هیره منډۍ چې دغلته ښځې خپل جسم خرڅونه کوي ناروا کارونه کوي هسې خو په هر ملک کې او په هر ځای کې دغه کارونه کیږي که په پټه وي یا په ښکاره باندې خو هیره منډۍ چې د دغه یو مشهور بازار دی البته د پاکستان حکومت دغه ته داسې جواز هم نه دی جاري کړی خو بیا هم په پټه باندې دغلته ناروا کارونه کیږي د دغه ځای یو ښځه چې ګلبانو نومېدی هغې په خپلو خبرو کې ویلي دي چې زه وړه وم چې دلته پیدا شوم همدلته لوی شوم واده مې هم په همدې قبیله کې همدلته خلکو سره وکړو او د ډېرې مجبورۍ نه جسم خرڅونې ته ځکه مجبوره شوې چې دغلته ټول خلک په همدې طریقه باندې پیسې پیدا کوي نو قدرمنو دا یو لنډ تاریخ یو لنډه معلوماتي ویډیو چې تاسو سره مو د هیره منډۍ په باره کې شریکه کړه که غواړئ تاسو همدغسې نور معلومات وګورئ له نورو معلوماتو خبرو ساتل شئ نو زموږ چینل در سره ضرور سبسکرایب کړئ چې په آینده وخت کې زموږ راتلونکي ویډیوګانې او معلومات تاسو ته پوښ در ورسي تر بیا مو په لوی الله سپارم د الله پامان.